پاکستانی چارواکي وایي هیڅ ډول بهرني پوځي اډې ته به په خپله خاوره کې اجازه ورنکړي. پاکستانی چارواکي وایي هیڅ ډول بهرني پوځي اډو ته به په خپله خاوره کې اجازه ورنکړي چې د نورو هیوادونو په وړاندې وکارول شي. اسلام آباد ټینګار کړی چې له امریکا سره کومه نوې هوکړه نه ده شوې، خو په وینا یې له 2001 کال راهیسې د هوایي لارو او د ترهګرۍ ضد ګډو هڅو په چوکاټ کې شته. دا غبرګون په داسې وخت کې مخې ته راغلی چې امریکایي رسنیو د یوې داسې شونې هوکړې په اړه خبرونه خپاره کړي چې له مخې به یې پاکستان امریکایي پوځ ته په افغانستان کې د هوایي عملیاتو لپاره لاره ورکوي. بلخوا د پاکستانی لومړي وزیر د ملي امنیت سلاکار ویلي چې په تیرو څو کلونو کې امریکا او پاکستان د افغان شخړې پای ته رسولو کې جلا چلند درلود. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت له امریکا سره د پاکستان د پټو معاملو رپورټونو ته په غبرګون کې ویلي پاکستان له پخوا له امریکا سره د ترهګرۍ ضد همکاري لري. د بهرنیو چارو وزارت ویان عاصم افتخار احمد وایي له 2001 کال راهیسې له امریکا سره د هوایي لارو د همکارۍ یوه اډه نشته او هیڅ ډول نوي تړون یا هوکړه نه ده شوې. CNN خبري شبکې د خپلو دریو باوري سرچینو له قوله ویلي وو ولسمشر جو بایدن په یوه پټه ناسته کې کانګرس ته ویلي وو امریکا په افغانستان کې د عملیاتو پر سر د هوایي لارې لپاره له پاکستان سره یوې هوکړې ته نږدې شوی دی. دغه ریپورټونه داسې وخت ورکړل شوي چې امریکا په افغانستان کې د داعش او 6 نورو سخت دریزو اورپکو ډلو د ځپلو لپاره د خپل وس ارزونه پیل کړې ده. امریکایي پوځ دې ته ګوري چې څنګه کولی شي د پاکستان له لوري افغانستان ته ځانونه رسولی شي. خو څه چې څرګند دي هغه دا دي چې په وچه کې ایثار افغانستان ته دغه لاره مهمه، ارزانه او نږدې کېدلی شي. یوې بلې سرچینې ویلي امریکایي پلاوي پاکستان ته د سفر په ترڅ کې پر دې موضوع بحثونه کړي، خو لا هم معلومه نه ده چې پاکستان له امریکا څه غواړي او امریکا په بدل کې څومره پیسې ورکوي. تیره میاشت کې هم د پاکستان بهرنیو چارو وزارت په دغه هیواد کې د هر ډول بهرني پوځي اډې خبر رد کړی و. د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي هغه مهال ویلي و د امریکا د پوځي اډې په هکله راپورونه شوي ګونګسې بې بنسټه خبره ده. نوموړي ویلي و غواړم ووایم چې موږ نه د بې پیلوټ الوتکو لپاره لار ورکوو او نه هم پوځي اډې ورکوو. لومړي وزیر عمران خان هم څو ځله په ټینګار کې ویلي هیڅ بهرني پوځي اډې ته اجازه نه ورکوي، خو نه غواړي خاوره یې افغانستان کې د یوې کورنۍ جګړې لپاره وکارول شي. بل لور د ملي امنیت برخه کې د پاکستان لومړي وزیر سلاکار مهید یوسف وایي پاکستان او امریکا تیرو کلونو کې د افغان شخړې پای ته رسولو لپاره کوښښونه کول، خو دواړو چلند په دې برخه کې بیل و.